د لوی او بخون کې څخه تن طالب په سپیڅلي نامه د بيزو تنا کې ناروغي یو ساري ناروغي ده چې نړي یو زلبياد کورونا ناروغي په سیر اندېخمنه کړي وایل کېږي چې دا ساري ناروغي د سروي او څخه انسانانو ته انتقالېږي په سلامونو مو هر کله قوم ز نصرت الله مرزا خلیل ام تاسو کا او شخپرونه ګوري د حمزې د همدي موضوع لپاره مو بل نه ورکړي د امرختیا وزارت ویان خغلي ډاکټر شرفت زمند ډاکټر <متدر> صاحب ستړيمو شیخ پرونی ته بخیر راغله ډیره زه ممنونه عزت منسي ډاکټر صاحب ویلې شي د حکومت د بيزو تړه کې ناروغي چيده لکه څنګه چې هوا دوا له نن سره آشنا ندي د دې نخې نخاني چې <تصفح> بسم الله الرحمن الرحيم من کې پاک سي هم د بيزو تړه کې ناروغي چې افغانستان کې لله الحمد هرڅ کوم مثبت واقع شته نه لري د نړۍ په بل بله هوا دونکو مثبت واقعات لري میوسه چې د افغانستان د ویلصونو لپاره د عام رښت وزارت پیل کړی دی هغه د دې شي د مخنیوي لپاره لارې چارې دی په دروستوي کې بدبختنه چې پاکستان هیواد کې ځیني مثبت واقعیت من کې پاک سرولل پکې پاک خپل یو ساري ناروغي ده په لوړ مر سره کې په افریقای ځیني هیوادونو کې دی واقعیت مثبت ول اوس په افغانستان کې د دغه ناروغي په اړه باندې خبرې کېږي یی هم رسمي بحثونه پر وړاندې کېږي علت هم دا چې سیمه تنګ دي را رسیدلې ده او د دې لپاره باید د مخنیوي لارې چارو باندې کار وشي بدبختانه شي ووایو په دروستيو کې ځیني بلابل سرې ناروغي بنړې کې را پیدا کېږي دغه لپاره باید په قوي تدابیر هم ملي شو ديغه تر څنګه په معالجه باندې هم کار تر سره شي یوسې چې څون زمند ديغه د دې ناروغي تر اوسه پورې سپیسیفیک یا ځانګړي درمان شتون نه لري البته ما خبره چې په قوي تدابیرو باندې دغه ناروغي څخه مخنیوي وشي په میسلام باندې خلک ورته چې چا کې هم کڅوکه وي د هم دسیو ناروغي د چ په خوا به ورته چې کین پکس ناروغي ویلې په طبيسلاحه والبته د دې یو دغه کومیو چی وایرس دا دغه سرس او منبع فرق شتون لري په دغه شرایطو کې اکثریت د د ماشومان او یهم غسوک چی انفیکټډ کیږي یا منتنکیږي دغه پوجود باندی د دانو یا د دا پلیو په شکل باندی بس په ټولنو حالتونه رخકારે کېږي تر څنګه ته ډېر زیاته شدیده وی کسالت احساس کوي یعنی د په عموم کې هغه نخي راز علایم شې دي په عامه اسل په خو به هم چیچا کې ورته ویل خو بیا هم ویل شو چی د دې تفریقه تشخیص لپاره موږ ځنګړي یو چیټیستونی دی او ریټی دی یا ریپید ډایګنوستیک ټیسټز دی یا پی سي آر ټیسټونی دی دغه لپاره الحمدلله وسایل برابر شوی دی په ځینوو کې مکه چیر ته خدای نه خواسته دغه حالت راځي چې او واقعيات وبانی هم په ناروغانو وبانی مخ شکمن کېږي دغه لپاره یې شالمه دکیلرو ډیر مانه زمون سب او ویل شي د ډول ناروغي مشومان ځوانان او دوو کودمر لروند کې وګړي په دې کې کم طبقه خلک خالد... لومرینس یو وخت ته کې نه کوم په دغه سی ما کانفرم داسې دقیق نه چې څوک زیات دغه کوم تنکوزه کډغه ناروغي زموږ استاد سي پري جنو په ساحه کې شي د زموږ استاد سي د اسیا په حیواناتو کې د واقعيات نه وي دي په دغه صحاتو کې متوسه دقیق نشو ویل چې په اسیا حیواناتو کې د ناروغي او شکوم یو وغو سیار دی هم ترانس میشن دغه په هر حیوان کې په هر سیمه کې خپل ځنګړي حالتونه لري داسې تروسل ته واقعيات دوم را زیات اندازه بنید چې موږ سیړنی پرېمان نکړي چې په افغانستان کې به حکومت پکه مو مر باندې خلک مون تن کوي همداسي په پاکستان کې خصوم رچوس واقعيات دی په کې لويان او کوچنه دوړه شامل دي بله ډیر ماننه زمان صاحب د اميروختیا وزارت د دې مخنيوي او د کنټرول په برخه کې څومره اماده دي او څومره امکانات په لاس کې لري ګوري کله چینه و نه راغي راضي دی غل لپاره اړینه وي شي وزارت یا هم رهبری د لپاره تصمیم و نيسي لله الحمد د یم رخت وزارت رهبری په لومړی سر کې کله چې د غناروغۍ په اړه باندې د رختنړيوال سازمان لوري الارم ورکول شو چې دا سي په سیمه کې واقعيات زیات شوې دي هم په پا پاکستان هیواد کې یڅ مثبت واقعيات دي هم په لومړی سر کې مخبل داخلي ریاستونو مریتونو راغوښتل د یم رخت وزارت رهبری خپل سر مجلس سره کمدارنګا ازموګه د نړیوال ادارات په افغانستان کې کار کوي دغه سر مجلس سره سره شول هدف محمدا و چې موګه سکرینینګ پوینټونه په سرحدي یا سفرني نقطو کې الته جوړ کړي د خطر څنګه زین ځنګړي د دې معالجی برخه لپاره د ارتي دی خځرفت برنامه د ایر کلو د واکسین لپاره فعال تر سره کړو خوشبختانه چې پلمړي سر کې موږ غوښتشخیصي څومره ټیسټونه تاړتیا ولا یو څه اندازہ حوزوي ساحو دلګل شوی هم دی آ... البته خدای نه خاصه کچیر داسې مشکوک واقعیت راځي په سرحداتو کې هم پس کلینیک پوینټونه کې مختص مشخص کېږي دغه لپاره به هم ان شاء الله به تشخیصي وسایل هم زیاتېږي د معالجی په برخه کې به هم ان شاء الله کار وتر سره کېږي ډیر مننه زمان سپ پروختونکو پر چې د غوړ روښتي خدمات او د پرختيال پاراستا سلور کوم نوي کارونه ترسره شي وي لکه څنګه چې هوا دوا لدی برخڅخه شکایت کوي ګورې دی روغتي خدمات د امریکا لپاره بیلابیل برخوباندي کار ته اړتیا ده خوشبختانه چې په دې تیرو دریو کالو کې د افغان اسلامي امارت لوري هغه څه چې اساسي بدلون دی روغتي سیستم لپاره اړینو غبن اقدامات ترسره شوي ولی موږ کوم اهداف ټاکلې دي د افغان اسلامي امارت او پامتوګه کوم وګوایو د عامه روغتي وزارت څومره شروغتي پرسنل د همي کاریقو وایده زموږ اهداف چې دی غل وړ دی غل لپاره لا کار تا اړتیا ده دی غل لپاره لامل زه لوه استونز ډیره زیاتی دي چې د تیرو شلو کادر او د روغتي سيستم فال سيستم را پر خضر شويده د بهرني عمرستو باندې تكي سيستم پر خضر شويده اوس د افغان اسلامي مرادي امورتي وزارت لور نسبت مخ الحمدلله بده جور تزانګړي شويده زیاته شويده تشکیل زیات شويده ګوري ديو سيستم د مي ریکول پر اساسي خبرداري چې ال ته بشري قوتي ظرفيت لړونه باندې کار وشي بشري قوتي ته کاړتي ويغه به زیاته شي همدارنګ پروختونونه کوي د پروختونونو ارتقاله پر بهد کار تر سره شي خوشبختانه چې د اسلامي مراد پر اتک سره زموږ څومره تشکیل شي د تیری ادارې نه راپاتې وو څو لر رسمي تشکیل ولې وس الحمدلله د څواله صدري هجري شمسي کال له تشکیل څومره چلو مخ سره معلومات شریک شوې دي 15 ډیر زړه دغه تشکیل رسیدلې ده په نسبت مخ کې ته یو وی زړه تنا تشکیل زیات شوې ده هغه څه دي چې د سیستم د معیار کول لپاره د روغتي خدماتو د معیار لپاره اساسي اقدام ده ا دې تر څنګه تیر کال لیوازي په 1402 کال کې د شپېته زړه په شوه خوا کې روغتي پرسونل د چاغه د هوا په بلا بیلو نقطو کې کاغذ مخ سره په ورټیکل پروجو کې په ځي پروژو کې بو خدی هم دی. مو سره په رسمي تشکیل کړی د غوی لپاره د ارتقای ظرفیت برنامه پر لار راچول سوي دي همدارنګه تخصصي برنامه نسبته مخکې الحمدالله میاریش ولې کچیرته په افغانستان کې ډیر وسایل شتون ولري روخې او تجهیزات شتون ولري ورېدل ته مو سره متخصص شتون ولرینو بیا ستونځ بیا هم راپاتی کی دي د همدې لپاره نسبته مخ کتاب په تخصصي برخه کې شپګنوي ورشته اجازه شولې موخه هم دا و چې هغه څه چې په افغانستان کې دلته اړتیا ورتري دلته کې په برخه باندې هم تخصصي او فوق تخصصي برنامه عمل شي افغانان پکې وروزل شي د هوا څخه بهر ځینی افغان ډاکټرانو د تخصصي برنامو لپاره ولي ګر شو علمدارنګ په داخله د هوا د کی ځینی هغه تجهیزات تشارته ولادي مثال پتو گئی ویلې شو شي په تیر دوو کالو کې په تشخیصی برخه کې موږ د پوليو لابراتوار په افغانېستان کې په لومړي ځل جوړ کین په تیر دوو شلو کالو کې په ملیونونو ډالرو کې په میلیارډونو ډالرو کې دلته تر اوسه د پوليو لابراتوار شتون ندرو د واقعياتو تشخیصی د نورو هوا د څخه کېده علمدارنګ د کورونا د تشخيص لپاره د دې ترڅنګ میجن سیکوینسنګ لابراتوارونه الحمدلله په مرکز کې جوړ شوې لیبروسکوپیک جراحۍ هم موږ تاسې په اميصال ورته لري زریعه عملیاتونه چې وای مخکې په دولتي سکتور کې هیڅ د موجود نه و اسلم الله دی کابل په دریو ختنونه کې به یې خدمت روان دي موږ د سلويختنه متخصصین په دغه برخې وروزل شو ی دې هغه څه چې د ارتقاله لپاره اړین او الحمدلله د روغتي مراکز په کابل کې واځي 300 په شخو کې 20 نور زیات شوې دي د جمهوریت روغتون د ریفورم طرحه د هم د لپاره د چي موګه د وسنۍ نړۍ یا د وسنۍ عصري وسایلو په اساس باندې یهم هغه څومره چې دلته اړتیا وي د پمغه اساس باندې هيوادولو ته میر روغتي خدمات وړاندې کوو په همدغه اساس باندې یورول ماډل یو پایلټ پروجیکټ چې کېمو دا هغه د جمهوریت روغتون ده چې لله الهم د څلور میلیارډ چا پورته افغاني بودیجه ورته ځانګړې شوې ده هغه لمړني سر کې مه فازي ده د کنستراکشن دا یا هم د تعمیراتی برخه ده په باندې کار روان ده ا د څ خورو سره په تجهیزات او برخه وي هم د رنګ دي منې بشری برخه ده ان په عموم کې الحمدلله کار روان ده چې یو مک سیستم می یاري لورته بوزو یو <مید> <آه، مید> خبیل کې کوو په ټوله افغانستان کې د اسلامي مرده حکیمدوز خوڑان دي یوازې نه ني وي بستر ول چې په هغه کې د اي سي يو یا جدي مراقبت خدمت وړاندې کیدل یعنی په سلويخ ملیونه نفوس باندې یوازې نه ني وي بستر ول په دې ورو دنې مکالو کې لله الحمد دغه بسترونه شمیره 200 تر رسیدلې ده یعنی بڅلوکالو کې سل نه نه وی بسر او الحمدلله سل بسر په دونی مقالوکي زیات شوی بیا بلد. هم وایو کوم اهداف چې مخزان ته ټاکري دي د غل لپاره موږ لا کار کوو غل لپاره ان شاء الله په داخلي بودي جبهه د نړۍ وال سره په مجالس باندې دیوي په قانې کول او باندې کوخ خو چې هوادوالو ته میري روغتي خدمات ورنکړو ولی وس چې دلته لا ډیر زیات کار تاړتي دی په افغانستان کې نقدي 50 سل نه 60 پر خو در شو ولا ان هیڅ روغتي خدمت هوادوالو ته نه وران کیدل وس الحمدلله د دې ترڅنګ چې موږ ثابت روغتي مراکز و رو رو د کوچان لپاره زنګړی ټیمونه شتون لري همدارنګ د خلیوې زیرشول لپاره چلسي لابلون له قبلی حملته طبي حوادث کې دغه لپاره زنګړی ټیمونه شتون لري په عموم کې الحمدلله په ټوله برخه کار روان ده خو بیا هم څومره چې دی ولسون حق لري دغه لپاره لا کار کو ډیرمن زمان صاحب د امیرښتیا وزارت سرپرست خغل مولوي نور جلال جلالي د یونیسف سازمان سر دلی د موخ ګری په لاتېر <متحدث> وخت کې نګري په لاتېر میاش کې د <متحدث> دیر شو څخه پورته مجلس ته نړيوالو اداراتو سره تر سره شوې دي د رښتیا وزارت رهبری په همدي موخه د <متحدث> نړيوالو سره ملاقاتونه <متحدث> تر سره کوي چې په هغه څه کې چې عدالت نړيوال همکاري کوله شي د رښتیا په سکتور کې د دوی د بهبود لپاره غوي باید قانوني کړل شي د غوي لپاره زمينه سازي وشي په همدي موخه غوي د اطمینان ورکول کېږي افغانستان اسلامي امارات د تاس سره څومره چې دلته د رښتیا په برخه کې کار کوي څومره د رښتیا سکتور دی ودل لپاره کار کوي موږ امل آمدګیل ورو تاسې هم باید په دغه برخه کې مرسته زیاتې کړي یوسې چې استونزمن یغه د دې چې د اسلامي مرست پر اتکس سره ځینړواله ادارات او ډونران په افغانستان کې خپل مرست راکمه کړي دي بلل له هم نسبت مخکې د داخلي بودیجو ورته زیاته شوې ده ولې په مناسبتو دا دغه سم مرست کومول روښتي سکتور باندې باندې غیز لري په همدې مخه د بلبیلو نړیوالو ادارو سره هم مجلس سره کیږي یو اولیت داده چې موږ د روښتي سیستم چې دغه معیاري لورته بوزو په افغانستان کې دونی سف اداره یې هم دروښتي والسزمانیدار <سؤال> دوه اړخ لريت روغتی سیستم کلموک سره دخل دی د تیرو شرو کال دوی په دغه سیستم کلموک سره کار کوي بي بي سي خدمات اکثريت دوی وړاندې کوي اې دې امدیل لپاره مجلس سره تر سره کیږي چې کی موږ هم غږی ولرو په معیار باندې کار وکړو اډمنو خلکو ته میروغتی خدمات ورسېږي په کوموغتی مرکزونو کې چې درملو دی سپلای ستونزه درمل ورته ورسېږي باید په اندازې باندې کار وشي همدارنګه بشريقوي په ارتقا ظرفیت باندې باید کار وشي د نړۍوالو څومره چې په افغانستان کې روغتی خدمات وړاندې کیږي په دغه برخه کې شته د اړتیا لږ کې باید کار پر باندې وکړي رمن زمانسب د دولتي روختونو ترڅنګ خصوصي روختونو متصومره تر کنټرول لاندې راوځي ګوري خصوصي سکتور د سیاسي دي چې بادبختنه په تیر شلو کالو کې دلته دغه سکتور څخه هیڅ نظارت په سم معنا نه ترسره شوی یعنی داسې روغتي مرکز هم غوډل چې لسکاله فعالیت ترسره کړي خو هیڅ جواز نه درلوده اته کال هم فعالیت ترسره کړي خو هیڅ جواز نه درلوده د اسلامي مرط پراتک سره ل هل هم په دغه برخه باندې کار وشو یوازې تیر کال موږ د شپږ هزار په شخوخه کې نظارتونه ترسره کړي د دولتي سکتور کې هم شامل <سؤال> دي او په خصوصي سکتور کې هم نظارتونه ترسره شوي دي مخکوم هم همدار چې مګو کولې شو په دولتي او خصوصي سکتور کې روغتي خدمات میاري کړو کزموږي هوادوال خصوصي سکتور ته هم ځینو باید alterations ته میاري خدمات وي د همدل لپاره په پا لومړي ځل باندې د افغانانستاني خصوصي سکتور د روغتونو او ازومر چې په افغانانستان کې په مرکز کې موجود یا په ولایات کې موجود دغه د برابر کول او مراحل پیل شول خوشبختانه د اوس د افغانانستاني خصوصي سکتور سمرچ روغتونو دغه د برابر کول او مراحل ختم شوې دي د یو یو پروفیشنل ټیم په توسوډ باندې د چیک لیستونو په اساس باندې ان شاء الله په دنج دی کې به سرټیفیکیټونه هم توزیع شي هوادوال ته معلوم شي چې د هواد کوم روغتونو په لومړي درجه کې دا کوم روغتونو په دویم درجه کې دا په همدغه اساس باندې بدوت د فیسونو غلایها هم ورکول کېږي هیوادوال ته معلومات راشي چې د عملیات لپاره د فلنکیه عملیات لپاره څومره دلته باید لږ ختر سره شي یی دی بل عملیات لپاره یی د لابراتوړی معنی لپاره باید څومره دلته لږ ختر سره شي یعنی غوړ معلومات مشالله ول سره شریک شي زمان صاحب یوازینی ستون زده چې تر ډیره پورې د لری ولایته کې د لرو پرتو سیمو خلق دروختایي خدماتون د نوشتون سرمخو دغه ستونزه متر کوم ځای حل کړی بدبختانه چې د 50 کلن څخه پورته هیوادوال ته هیڅ روغتي خدمات پتیر شول کاله کې نه دی ودان شوې په همدغه مخه په نومړی سره تقریبا 860 ساحات تثبیت شول د غله پاره 350 50 څخه پورته روغتي مراکز جوړ شي وي د پدې وروڼې مودري او کالو کې اوس هم ان <انتص> شاء الله سکه کال موګه د ډیرشتول وسوالۍ د کچي روغتونونو پلان لري ان شاء الله په هیواد کې به جوړيږي هغه وسوالۍ چې ډیر زیاته اولیت لري د ډیر زیات اړتیا لري د لکې همدارنګه تقریبا 300 څخه پورته روغتي زاربنوري جوړيږي دا د هیوادوالو په هغه سیمو کې دي چې ان شاء الله ال تاسپین ساحات یم د ورسو ډیره زیات اړتیا ده کوم تثبیت شوی ساحات چې په دغټولو به ان شاء الله کار ترسره کی بیا هم وایمه څومره چیز موږ هوادوال حق لري د غل لپاره کار روان دی ان شاء الله امید ده چې په دنښدي کلو نه کې غټول سپین ساحات چې ملت ورس هم پاتې دی د غل لپاره به هم ان شاء الله ترسره کی ترسره الله کثرنګه چې پام دغه سیمه کې هوادوال اقتصادي ستونزو سره مخ دي ایا داسې پروسه هم شتون لري چې استانسی له لوري هوادوال ته وړیا ډول درمل ورکړل شي بلکل زمغه په اکسيريت روختي مراکزو کې زمغه يعني په عموم کې کوو وي په زیاتفي سره زمغه روختي خدمت وریا دي البته په ځین روختي مراکزو کې چې لاس یا شل افغاني هم دي په شيخ سل کېږي هدف هم دا چې بیرت روختي خدمت د دې پر بن معیاري ودانشي ډیرمن زمان سي په اوس کې وزارت له کوم ستونز سره مخته کار کو چې یو غټول اهداف شموګلرو وغل لپاره کار کو چې چیلنجونه شته د استونزې شته او د غل لپاره به ان شاء الله کار ترسره کیږي یو څه چې مخ خپل پلان لرو زه به د اهداف پاړو وی چې زموږ یو هدف دا د پلو لارو باندې ټروما سنټرونه یا ایمرجنسي روغتي مراکز ولرو بدبختنه چې اکثریت هواډوال مو پر لوې لارو باندې شي زموږ تاسې د شهرا دي پغه کې مخ خپل ژوند د ترافیک حادثه صاد لکه بل لا سور کوي هغه ته به ان شاء الله موګه ټروما سنټرونه جوړو همدارنګه په دې کې فرصت برخه باندې کار کو د کوم تخصص برنامه دی لام یا ریکوله لپاره موخه چې زموږ سنند نړیواله ستا باندې ومنل شي په دنجدې کې د ځینې هوادونو پلاوي هم ان شاء الله افغانستان تر روان دي چې باګه کې به موګوکه ولې شو د کوم تخصص برنامې دی میار لپاره کاروګړو په داخله کې به د ځینې نوې او څنګه لپاره کار ان شاء الله ترسره کیږي همدارنګه د بشري کوی څومره شدل د ارتياد په دغه برخه به کار ترسره کی کوخ کوشي د خپل داخلي بودیجه څخه لا هم روغتي خدمات میاري وړاندې کو ډیرمن زمان صاحب ګرزنده ټیمونه مدي ته څومره مجهز کړیار کړېمو دي چې هواډوال ته په سياره توګه خدمات ورسوي نګدي 300 خپور ته زموږ روغتيایي مراکز یا هم ګرځندروغتي ټیمونه یم اتش ټي سي ورته وي دا وس خدمات ورنکوي دا هغه صحاتو لپاره دي چې حالت زموږ هواډوال دی مرکز خډیر زیات لري دي یم حالت یو څا اندازه کوچيانو سي یم داخلي بي زه شو دي د غوې لپاره خدمات ورنکوي البته تیر کال شكومه زموږ ګرځندرو ټیمونه ولکثيرت مساويته مراکز ته ورول تر څو موثریت زیات شي ولې لاو حمو موږ د ګرځندټی مون په تاسو ته باندې په افغانان کې زموږ استاسي د دوه دستور او د ځین دو قومونو غديه وسیمې خپل سیمه سی ته تا تک د غوی لپاره موږ یو څه ګرځندټی مون لرو خو بیا هم کوخه کوچی ثابت مارکاسته ټول واړو ان شاء الله خدمت بل اهمیاريش زمان صاحب گزاریا پولیو فالج ناروغي د یو زورون کې ناروغي د ایا وس هم د پیخ حساب چويدي یا پیخ شته دی په وانیسان کې نسبته مخ کې تا واقعيات رقم شوې دي بل څه کال موږ د سيتي شوي په خندلرو چېغه کنفرم واقعي ولی 13 کال څخه تر اوسه پوري د 12 دی پولې د وکسین کمپاینو تطبیق شوې دي نسبته مخ کې تا کوريج دی وکسین ښه شوي دا ان شاء الله کوشش کوو چې د واقعيات مخنیوي وکړو البته ځینې مشکوک واقعيات بوي دي غل لپاره موږ کوښښ کوو چې دغه کنفرمیشنو کو چې د دقیق او سر معلومات شریک کړو ډیرمن او د سویته غزي برخه موږ څومره کنټرول کړی دی <applause> د سوي تخزی برخه خو که هویتوالو ته معلومات شریک شید افغانستان اسلامي مردي حکیمدوز خوڑان دی افغانستان کی اوازی اتاسو سیتونه سوي تخزی ما شومان لپاره فعال ول اسلامي مردي حکیمدوز خره پدی خوالل الحمدغه سیتونه د درې زره 1500 څخه پورته شوی دی, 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 شو دی. <applause> دا هغه څه دی چې د سوي تخزی ما شومان د هغه میندو چې شید ورکون کړي د غوی لپاره لاسرولنه او د غوی لپاره خدماتو پر اخته یاوه خوشبختانه نسبت مخې ته سوي تخزی ما شومان میند واقعیت رقم شوی دی زین ادارت بلبیل وختونه سرګندونه کوي چې په افغانستان کې د سوي تخزی ما شومان یی وواقعات زیات دی 3000000 دی 4000000 دی ول حقیقت ارقام دا سین دي لمک سره په د تیر کال کې څومره شي په د تیر وټمې اشکال مخ سره واقعات سب شو دي او شریو میلیون په شاوخوا کې البته شدید او متوسط سویته شومان دوړه جمع کوي او شریو میلیون دي په نسبت مخې ته خدمات تر ته شو دي داخله بسر خدمات تر روان شو دي همدارنګ نوې سیټونه او تجادت شو دي انشاء الله دا لري په فرصت سره په یو څو وخت سره په دغه واقعیت نور هم راکم شي ولدا یو دیوی ورزستون زنه د تیر شلو کالو جنگونو په پاکستان کې اقتصادي کرونا نور ستونز چې کوم په افغانستان کې راپاتې دی غل کابل دا واقعیت راپاتې ډېر من زمان صاحب د کرونا ناروغي لکه <applause> څنګه چې وژن کې ناروغي و ایا اوس هم کورونا ناروغيشتون لري او کښتون لري څومره کنټرول شوی ده ليله الحمد دي کورونا دی واکسین په خط تطبیق سره تقریبا 13 میلیونه څخه پورته هیوادوال ته کورونا واکسین تطبیق شو دهغه څو چې په افغانستان کورونا واقعيټي رقم کړل تیر کلموک سره نګدی نو نظر واقعيټو الله سکه هم کلموک سره واقعيټشتون لري خو کچه نسبت مخې ته رقمه شوی ده مراکز ورته فعال دي د غو تشخیص هم تر سره کیږي او پینتونی ورډونه وروختونو کې د غو لپاره خدمات روان دي دېرمان تاسو مخکې د تخصص د دورې یادونه وکړه د امیری وختي وزارت هر کال په 300 ډاکټرانو تخصص دوره د ایروي او برابروي د افغانان اسلامي مرکه ديامه رختي وزارت دکمال تخصص برنامه چې د یو څه یا د ون اور څه خو کو دوس په دوه ډیر ششتو کې په هواد کې تخصصي برخه کې زده کړې روان دي تقریبا زموږ سمره شدل ته رښتې دي په دغه کې دیول لسو څه خپور ته متخصصین په تیرو دوو یا دریو کالو کې جذب شوې دي مخ محمد احمد چې موږ مو کولای شو په افغانان کې خمو متخصصین ولرو یوهې ته په بیلابلو برخه کې چې موږ یې د ون اور څه خو کړه په دوه ډیر برخه کې د تخصص دکړې روان دي تیر کال هم چې موږ کوم یو امتحان واخیسته سکربین انشاء الله بدنځي دي کې بیا زموينه اخلو موخه محمداره چې هغه ایم دي ډاکټر چې فارغ شوی دی یو د تخصص د کله بار زمينه سازي وکو انشاء الله مې درته چې دغه ظرفیت بلا همزيته هیوادوالو ته زموږ اطمینان همدار چې هغه پروفیشنله مسلکی ایم دي ډاکټر صاحباندی پاینده کې دغه بستون زيت ول بار کار تر سره ډیرمن زمان سه په بازارونو کې د خوراکي ټیوڅ خمو څاره نه څړولته ګورې دي صحتي موهیتی ریاست همدارنګه زموږ د قوانینو <متصفيق> برساسې برخه چي ده یعنی دوا او مغېزه برخه ده د خوړو درملو اداره په تدیر کې یو غوي مستقله اداره ولا په دنيګ دی وخت کې د امیرښت وزارت سره په تشکیل کې وزې شوې متقوم <متصف> شوې دي ان شاء الله په دنيږدې کې به هغه څه چې رهبری هم نوی راغلي دی یو خپل ولرو او په زیاتو برخه کې شي د امیرښت وزارت ولوسونو ورته شکایت ورته سوالي هم ستونزي په کې موجود دی په ان شاء الله په هغه بکا تاثیر کې به البته په تدیر کې هم د 1518 څخه پورته هغه تاریخ تیر کې ټول کې یو عام درمل شي د له په هواټ کې شتون د له غسول شوی هدر شوی دی بیا هم کوخه كو په خبر خلاصیات پاملرنه کوي زمن صاحب داسي خصوصي روختون په هواټ کې شتون درلود چې د عام روغتي وزارت خلاف مخه تتل وي تاسو تاسو لوري تړل شوی دی یقینا په دغه وزارتونو کې چې موږ یې ادونه او رسخه وکړه په افغانستان کې ازموږه څومره چې دي قوانینو بررسيټ موږ په سکتور خصوصي د همدارنګ دي خوړو درملو معینیت هغه چې په درملتونو باندې ستر سره کوي یعنی په بلابل زینو کې په دغه وروستوي کې موږ د کابل په دولسه مناحیه کې وزارت درلو د همدارنګ دي ولایات څومره چې ازموږه قوانینو بررسي مو درېتونه دي خو یې او رس په ورځ باندې الحمدلله کارونه پیوړی کیږي او دغه غوښتې مراکز چالو ته رېجستر نو ویه هم هغه خدمات میارې دي خو یې سره نه وزارت نوتر سره کوي دا اوس هم زموږه هوادوال په دې باندې غاري چې د کابل د کارتچار او په دغه برخه کې از موګه عملیات روان دي په هغه ځایونو کې چې هلته روغتي مرکز رجسٹر نوي یا هم مسلکي خلک په روغتي مرکز کې ناس ندي په هغه به ان شاء الله کار ترسره کوي په نوی برخه تر سره کوي زمونږه په اخر کې مو هوادوال ته د دې بېزو تڼا کې ناروغي په تاړه او ستاسو پیغام څه دی روسه پیغام مداره چې د امي رختیا وزارت پوره حاصل کوي چې ان شا الله د ناروغي څخه مخنیوي وکړي خو خدای نه خواسته مداس احراز ولایم د دز مغازيني په مشکوکو ناروغانو کې پیدا کېږي په بولسونو سره معلومات شریکو ان شا الله کوم چې ته د بیر دغه ان شا الله هم ورسره ولا سره شریک کړو ډیره مننه د امي رختیا وزارت ویان خاغه ډاکټر شرفت زمان له تاسو خيونه لري مننه چې موږ سره په خبرونه کوي کور مودا نیسد مو درو ندونکو دا د نن ورځې کاوش خبرونات تربیه خېچاري